مور یې جړغونی وای دا لیونی شوې ده. مور یې جړغونی وای دا لیونی شوې ده. ټوله شپه کبي اشنا اشنا لیونی شوې ده. او بیا یې د ځوانۍ نشه په سر کې چورلکونه خوري. بیا یې د ځوانۍ نشه په سر کې چورلکونه خوري. شاولې واولې زی ګودر ته بیا لیونی شوې ده. او ځکه لیونی یم نو څه ثبوت لري دنیا. زه که لیونی یم نو څه ثبوت لري دنیا. ما ته لیونی وایي دنیا لیونی شوې ده. شروع کوم په نام د خدای چې ډېر زیات بخښونکی او مهربانه بادشاه دی. زه قرار یوسفزی یم د ستر ستوري ادبي خپرونې ډالۍ په لاس یو ځل بیا تاسو سره مخامخ یم. امید لرم چې تاسو به ښه روغ جوړ وئ او ژوند ته په تکړه یئ. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په دې خپرونه کې موږ د شاعرانو ادیبانو ملګرو نه مرکې کوو، هغوی ژوند پوښتو او شعرونه ته ریکارډ کوو تر تاسو یې در رسوو. هم په دغه لړ کې راسره چغرزي د سیمې د افضل احساس صاحب ناستې کوي چې ډېر زیات یو ښه لیکوال دی، مستند شخصیت دی. د دوی نه به د ژوند پوښتو او شعرونه به ریکارډ کوو. نو راځئ چې په خپله خپرونه کې ورته ډېره زیاته مینه او هرکلی وایو. احساس صاحب تاسو ته په خپله خپرونه کې ډېره زیاته مینه وایم. ډیره زیاته مننه قرار یوسفزی صاحب ستاسو د ټول ټیم چې راغلی او زمونږ حال مو پوښته. ستاسو ډیره زیاته مننه کوم. ستاسو د کار او زیار ته په درنه سترګه ګورم. ډیره زیاته مننه. مننه احساس صاحب. لیکل د څومره وخت نه کوئ او تر دې دمه څومره لیکل کړي او کوم صنف مو زیات لیکلی دی؟ نو په دې حواله خو به دومره ووایم چې شاعري خو مې د وړوکوالي نه بس خوښه وه. سندرې به مې اورېدې، ځان له به مې ویلې. خو په مستقله توګه باندې د 2014 نه ما شاعري شروع کړې ده او لیک خو لکه کوټلې اوس ورو ورو وخت په وخت پخېږي. نو د شروع هغه لیک یو شانتي بیا چې سړی لږ زده کړه کوي او د هغې سره سره سړي ته هغه تنقیدي نظر د سړي سیوا کېږي. نو د هغې سره د سړي په لیک کې پختګي راځي. نو لیک خو م کړی دی، خو ښه کافي لیک هم کړی او زیات کار هم په غزل کړی دی. 2014 نه تر دې دمه پورې خو کافي وخت شو، کافي کار به هم کړی. څه کتاب مو لیکلی دی که نه یا چاپ ته تیار دی؟ څه وجه ده؟ نو د کتاب په هکله خو به دومره ووایم چې لیک خو به د کتاب مناسب وي، لکه چې یو کتاب به ترې برابرېږي چې چاڼ کي سړی او انتخاب ترې وکړي. خو بیا هم هغه د خود تنقیدۍ په وجه باندې زه نه غواړم چې یاره کتاب دومره زر چاپ کړمه. ولې چې وخت په وخت د سړي په دغه کې غزل کې په لیک کې پختګي راځي، پخېږي وخت په وخت، وخت سره سره د سړي لیک پخېږي. نو زه وایم چې څومره مقدار ته ونه کتی شي، معیار ته وکتی شي، نو دا به ډېره ښه. دا راته هم زیاته کوي چې استاد مو څوک دی؟ لکه په دغه باندې که خبره وکړو چې یاره مستند یو کس یا یو شخصیت زما استاد دی. د ادب چې څومره هم پوهه خلک دي، څومره ښه ادیبان دي، لیکوالان دي، دا ټول زه په خپلو استادانو کې شمارم. او زده کړې ما لکه د کتاب نه کړې یا د خپلې ټولنې چې غزي پښتو ادبي جرګې چې زموږ کومه ټولنه ده، نو په هغې کې ما زیاته زده کړه کړې. او داسې مستند استاد مې نشته. خو بیا هم عظمت تنها صاحب شو، طارق زمان چغرزی صاحب شو، فاتح چغرزی صاحب شو، نصیب یار چغرزی صاحب شو. د هغې نه ما وخت په وخت خپله استفاده کړې وه. مننه کوم احساس صاحب. کوم ملګري چې تاسو یاد کړه مشران دغه زما هم استادان دي، شعرونه سره شریک کړئ. مننه. دا یو غزل به سره شریک کړم چې مطلع یې داسې ده: جنګ که تود د نظرونو ښه ښکاره و، تاو مې هم په پرهرونو ښه ښکاره و. جنګ که تود د نظرونو ښه ښکاره و، تاو مې هم په پرهرونو ښه ښکاره و. بې وسۍ را لوې سترګې ړندې کړې، بې وسۍ را لوې سترګې ړندې کړې، لور دوکان د امیلونو ښه ښکاره و. مننه. بې وسۍ را لوې سترګې ړندې کړې، لور دوکان د امیلونو ښه ښکاره و. او بیا مې هم د شین چنار ناره ویسته، بیا مې هم د شین چنار ناره ویسته، تغیر د موسمونو ښه ښکاره و. بیا مې هم د شین چنار ناره ویسته، تغیر د موسمونو ښه ښکاره و. او لاره لاره کې ځواکمنو سپینولو، لاره لاره کې ځواکمنو سپینولو، کاروبار به د بمونو ښه ښکاره و. مننه. او حیا تلې وه د وم اسمان نه شاته، حیا تلې وه د وم اسمان نه شاته، نمایش د وجودونو ښه ښکاره و.
مننه حیا تلې وه د اووم اسمان نه شاته نمایش د وجودونو ښه ښکاره او وجودونه د انسان تشې بوټی وي وجودونه د انسان تشې بوټی وي انسانیت په دیوالونو ښه ښکاره مننه وجودونه د انسان تشې بوټی وي انسانیت په دیوالونو ښه ښکاره او دشمنی به یې د خپو ځنې ریبلم دښمنۍ به یې د خپو ځنې ریبلم حمایت یې د لفظونو ښه ښکاره مننه دښمنۍ به یې د خپو ځنې ریبلم حمایت یې د لفظونو ښه ښکاره او شعر دی چې بیکاري او بې حسي مې وه اسره کې بې حسي او بیکاري مې وه اسره کې بازار ګرم د فکرونو ښه ښکاره او مقته ده چې دوزخي دی خوب کې وینم احساسه دوزخي دی خوب کې وینم احساسه جنتي په عملونو ښکاره زمونږ زړونه د ځان سره هوا کې ګرځوي ای مه ورکوه دومره مکیزونو ته هوا او سرتوره یې کړې پیغلې و ناترسه بې پښتو سرتوره یې کړې پیغلې و ناترسه بې پښتو له کومه مخه راغله دې ښارونو ته هوا مننه مرهم یې پور نه کړل په زخم بڼو لارې وکړې مرهم یې پور نه کړل په زخم بڼو لارې وکړې سینه یې وڅیرله زړه ته چړو لارې وکړې او چا ویل واړه دي د الفت په ګناه نه پوهېږي چا ویل واړه دي د الفت په ګناه نه پوهېږي پټ په ادب ساته جانانه وړو لارې وکړې چا ویل واړه دي د الفت په ګناه نه پوهېږي پټ په ادب ساته جانانه وړو لارې وکړې او یو خوا نشتوالی یې تر مرګ مړي راورسېدو یو خوا نشتوالی یې تر مرګ مړي راورسېدو بل خوا زمونږ په چنو کې اوبو لارې وکړې او هغه پرون چې د یو بل په غوښو نه مړېده هغه پرون چې د یو بل په غوښو نه مړېده مونږ چې یو شو هغوی یو شول هغو لارې وکړې ستا ستورې ستورې خیال مې زړه کې خوندي پاتې نه شو ستا ستورې ستورې خیال مې زړه کې خوندي پاتې نه شو راشه هر خیال کړی کړی دی او لارې وکړې څه بې ضرره وي بنګړي د مړوندونو لاندې څه په هنر د هر چا زړه ته بنګړو لارې وکړې او ورته معلوم شول چېرته ستا حسن پرست خویونه ورته معلوم شول چېرته ستا حسن پرست خویونه احساس خپلو درته شا کړه پردو دغه پیغام مې دی چې څومره کېدی شي نو زده کړه وکړو کتابونه ولولو خپل مشران شاعران چې دي هغه وګورو د نورو ژبو چې کوم ماهرین لیکوالان دي هغه وګورو لوست وکړو چې څومره زیات کېدی شي او د هغې نه پس که بیا مونږ څه لیکو نو ښه وي مننه کوم عبدالرساس صاحب د وخت راکولو تر راروانې مرکې پورې خپل قرار یوسف زیرو له ورکړي اجازت د لوی الله په امان